اللہ رسول فرمائی الا غفر له، اللہ رب العزت خامخا مغفرت فرمائی. یعنی معنی دادا اللہ رسول فرمائی هیڅ یو داسې سړی نشته چې هغه د جمعې په ورځ د الله په دربار کې دعا وکړي الله دې دعا قبول نه کړي. هیڅ یو داسې څوک چې دی هغه ستنه خامخا الله رب العزت د دعا چې د هغه قبلوي. اوس خبره دا ده د جمعې په ورځ باندې دا ټیم کم دی چې موږ دعا وکړو الله رب العزت یې قبول کړي. تر ټولو ښه خبره خدا ده چې موږ مسلمانان یو، موږ به د جمعې ټوله ورځ په طلب کې د دې چې الله زما مغفرت وفرمایي. چې سړی هر سات کوي وایي رب غفر ورحم وانت خیر الراحمین، د الله رسول په یو مجلس کې ویل سلسل واره به ویل. نو چې ما تا مسلمانان یو، موږ د جمعې په ورځ دا خبره هر قدم پر هر موړ باندې کوو دا دعا قبوله. یو وخت به د قبلېدو پکې بیا د الله رسول فرمایي د بخاري شریف حدیث دی دغه د جمعې چې کومه مطلب ساعت دی وي فيها ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه وأشار بيده يقللها، رواه البخاري ومسلم. الله رسول فرمائي أغا د جمع ورد دي پر منزه ولاړي دي دعاوك الله رب العزة دا دعا چدا قبلية. يعني ما بتاش پر منزه ولاړي خاما خدا آخر التحيات كي اللهم ربنا أخبه مجواي دا غد سخما بعد ما بتا مطلب دل منزه بعد دعا وكرا یا حدیث کی راځي مطلب چې ما تا کله د مسجد منزل رارالو دا انتظار د منزل چې دی هغه دی لکه چې په منزل ولاړ د جمل منزل رارالو دا انتظار د منزل دی لکه چې په منزل باندې ولاړ په دا ما بینځ کې سړی دعا وکي الله رب العزت قبلې. یا بل حدیث کی راځي پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي هي ما بین ان یجلس الامام الى ان تقضى الصلاه رواه مسلم. هغه دا ټیم دی چې کله امام رالی پر منبر کښېنسي د منزل تر ختمېدو دا ما بین د دعا د قبلې دوه دا ما بین د دعا د قبلې دوه دي سره یو کی ټیم لږ دی بي خلل دی دا زموږ ته خدای یو عام خلک چې کله د جمعې خطبه ویل کیږي بیا امام خطبه چې وو وای کښینی په ما بین خلک لاسونه پورته کی دعا شروع کی و ټک دی دا د دعا د قبلې دوه ځای دی بالکل دی د امام د خطبې د شروع کېدو سه ونه سي د الله رسول فرمایي د لمانځه تر ختمې دوه پرې دا د دعا د قبلې دوه ځای دی. مسلم شریف حدیث دی په دې کې وځه راشه اوس په دې کې دا عام طور چې زموږ خلک چې دي هغه را ولاړ سي لاسونه پورته کوي خطبه چې امام کښېني دوه خطبه په مابین لاس پورته کوي دعا کوي. علما فرمایي دغه دعا چې دا هغه ثابته نه ده دعا دا معنی چې ته په خوله باندې کوي دعا دا معنی چې تا لاس پورته کړی دا به نه کوي. ټیک دی په زړه کې که ته خپل دعا وغواړې د دوه خطبو په مابین کې پروا نه لري په خوله به نه کوي. یا دغه ستره ولر څه د خطبې په مابین کې مطلب خطبې کې ته درود شریف وای په ځل کې پروا نه لري یو ذکر په ځل کې وکه پروا نه لري لیکن ک علیحدہ لاس پورته کوي نو بیا خو هغه د خطبې چې کومه توجه ده هغه ولاړه ختم سول او کته په خله باندې دعا کوي ستا څنګه بل څوک دی کېدلی سي هغه دا هغه خطبه او دا هغه خپل فکر چې دی هغه منتشر سي. نو لهذا د جمعې د لمانځه د خطبې په مابین کې دعا غشتل جایز ده د قبلې دو ساعت دی لیکن لاس پورته کېده او په خوله ویل په خوله ضروري نه ده لازمي نه ده دا ثابته نه ده دا خبره لاس مه پورته کوه او د غسې په خوله باندې دا دعا مه غواړه په زړه کې دعا وغواړه ځکه موږ د الله څخه غواړو. نو الله خو زما او ستا په هر رګ باندې آګاه دی دعا خو ضروري نه ده چې خامخا ما ته لاس پورته کوو مسجد چې ما ته وځو دعا ستا لاس پورته کوو مسجد ته رانه وځو ما ته لاس پورته کوو ډوډۍ خورما او تا دعا کوو لاس پورته کوو ډوډۍ مې وخوړه لاس پورته کوو باتروم لره ځو موږ دعا کوو مطلب لاس پورته یو شی نشته څه دای ځای نه دي چلته لاس پورته کېده ضروري دی ویته او څه دای ځای نه دي چلته لاس پورته کېده ضروري نه دي بیا هم دعا چې دا غره غلې ده نو موږ هم دغه شی کوو چې کله د خطبې ما بین زرا لري لاس پورته کوي په خله باندې دعا مو کوي په زړه کې د الله څخه غواړي یو خود زړه دعا چې دا هغه ډیره خفي دعا چې کوم بلل کیږي هغه ډیره مطلب د قبلېدو ته ورنږدې ده او بل هغه دی چې د هغه د خطبې ادب چې دی هغه به نه ختمېږي بیا په خطبه کې کښېنستل چې دی هغه ضروري نه ده عزیزانو چې خامخا به د تحیات په شکل کې ناست دی خامخا به تا لاسونه چې دی هغه مطلب لکه په لمانځه کې چې ما ورته نیو هغسې نیو دا ضروري نه ده بس کښېنه چې څه رقم تاته اسانه په کرسۍ کې پره تحیات په شکل کې دا چرزانو یې چې څنګه تاته اسانه وي پروا چې د هغه نه لري صحیح سلو بیا عام طور په خطبه کې خلک خبرې کوي په خطبه کې خبرې کول دی لکه بل مانځ کې چې سړی دا موږ کله خطبه وای دا خلک
یا میسجان کی یا موبایلان کی یا خبری کی یا چاته لار ور شي دا غلط کار دا نه جایز کار دا رقم سړی نه کوي بالکل بنه کوي کراغله نو پر هر قدم د میاست نه د کال د تاجت ثوابونه غواړي د نپلی روزو ثوابونه غواړي باقي شرط دا دي چې ته پر هغه ترتیب کوي چې څنګه الله او رسول وایي دي نو د قبلې دوځي چې هغه د الله رسول فرمایي چې کله امام خطبې لره ولاړ سو بیان نه بیا خوشمشتی رسم دی خطبه له چې امام را ولاړ سو بیا کله اذان کیږي بیا اذان اوس بیا خطبه ویل کیږي بیا مطلب دا غت څخه ما بعد خطبه چې ول امام کښینی بیا بل خطبه وای دا دو اذانونه په خوا د پیغمبر سره په زمانه کې یو اذان د ابوبکر صدیق په زمانه کې یو اذان د حضرت عمر فاروق په زمانه کې یو اذان دویم اذان چې کوم دی دا د حضرت عثمان رضی الله تعالی په زمانه کې شروع شو حضرت عثمان رضی الله تعالی په زمانه کې د اول اذان دي چې موږ کوو دا د په زمانه کې علاقه دراز او پراخ او خلک زره لیر سنی او ری د چراتل جمعات په تیر سوی وو نو دا اذان دی د پارک دي د قانون مکانونه باندې کې قبل اذان چې دغه خطبه د پاره صحیح سلو نو له هازه چې ما او تا کله د جمعې پر دعاګانې کو د الله رسول فرمای یو ساعت ستا هغه ساعت معلوم نه دی په پاره کې د دوه خطبه ما به انځم دی د جمعې منځه بعد هم دی د جمعې د منځه انتظار هم دی د ماجګر د منځه انتظار هم دی د ماجګر د منځه سما بعد هم دی د مرختو سره پټه دوه سره مخکې هم دی دا ټول خبرې دي خو موږ مسلمانان موږ به داسې نه کوو چې خپل ځانونه چې دی هغه غافل نو د الله رسول فرمای ان فی الجمعه ساعه لا يسأل الله العبد فيها شيء الا اتاه الله اياه نو د الله رسول فرمای په دا ټیم کتی یو شی وغواړي الله رب عزت یې درکوي قالو یا رسول الله ایت ساعه هي کم ساعتی قال هي حين تقام الصلاه الى انصراف من هروات المزي دا بل حدیث کې بیا د الله رسول فرمای چې د جمعې منځل ورو لاړ شوی بیا د جمعې د منځل تر ختمې دوه پدې و نو ختمې دوه نو خالد د برکت د جمعې منځ نه دی سنت هم دی پکې خطبه هم د پکې دا ما به چې مطلب چې موږ دعا کوو هغه ټیم هم دی صحیح سلو کوشش پتا کو چې الله رب العزت زمر دا ټیم چې دی هغه قیمتي هم کی او په هغه کې به الله رب العزت زمر دعا غانې چې دی هغه قبول هم کی نو عزیزانو خبرې خو معمولی نه دي خبرې ډېرې عظیمې دي او ډېرې لوی خبرې دي زما او ستا د جنت سبب ګرځېدلی شي او زما او ستا د جهنم سبب هم ګرځېدلی شي چې موږ مخ جنې واړو صحیح سلو کوشش وکړو د جمعې منځ ته ښه کپڑے اغوستل شداسي اتر لګول چې هغه بل چا تکلیف پریشانی جوړ نه کې بیا راتلل مطلب چا ته تکلیف نور کول بیا په اول وخت کې راتلل بیا خطبه اوریدل په ډیر اهتمام سره اوریدل چیغه نه وهل نارې نه وهل موبایل خو مخ نه راپایندي خپل ذکر کوا خپل فکر کوا خپل تلاوت کوا دا ډیره لوی ورځ ده دا ډیره محترمه ورځ ده چې الله محمد رسول الله ته ورکړه او د محمد رسول الله او امت ته ورکړه خیر عزیزان الله رب العزت ویل او رضل قبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې مشترک نصیب کړي الله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ د جمعې د منځ ډیر اهتمام وکړو او پر هغه اهتمام باندې الله رب العزت موږ ته وبخشي او الله رب العزت موږ ته توفیق راکړي چې موږ دعاګانې هر وخت کوو او هغه ټیم د دعا را باندې پیښ سي چې کوم د قبلې دوه دی او ما ته په دعا یو الله رب العزت هغه دعا چې دا هغه قبول کړي هغه منظور کړي بیا په دې خبره دا د عزیزانو چې کوم الله او رسول ویل دي هغه زما او استاد لپاره مطلب مشعل راه ده صحیح سلو زما او استاد لپاره خبره هغه ده چې الله او رسول ویل دي نه زما نه د پیر نه د مرشد نه د ملنګ د هیڅ خبره نه چلیږي کله الله او رسول خبره را ختم شي بیا برا زمرو بندگانو تکشینو الله او رسول خبره مشت نه دی را ختم شي بیا هغه برقرار دی هغه قائم دی هغه دائم دی نو له ها زموږ به هغه ته ګورو د هغه پرونا کې به خپل ژوند چې دی هغه تیرو نو بیا به الله رب العزت موږ نه گمراهان کوي خیر الله دی ویل او رضل قبول منظور وکړي الله دی پر دې تور مرګ مر بچان قریبان ټول عالم انسانيت ته پر دې تور مرګ ورکه چمري دا ویلا اله الا الله محمد رسول